السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غرما تين ده موزو كو دو بجي دي او او دن نزو شعبه كي لكار دي او شعبه تي او زاله گار او باسو او بزن در دعوت شعبه تي روانه شعبه كي لكار دي آغي لزوزاز تما اوه او زاله زن در روان شو شعبه تا او زاله دو بارا مور تا او رسیدم دلتن رزو شعبه تا اوس دره سوابای ته او رسیدو مردان روډ باندې یو دلته د کار دی هغه کوو بیا به هغې نه پس نور کار دی هغه د کوو بیا دا یارو امن چوک ته مخامخ ودرېږو دلته د کار دی هغه کوي دې دوکان کې هغه هغې نه پس ته ځو بیا پله دلته هسپتال روډ ته الو دلته دې هغه دوکان والا سره کار و هغه بند و اوس ته ځو واپس لږ دغه ګرمي ډېره زیاته ده دی دکان والا سر کارو بند دی در اگو ما دان لاؤس سوابه کی دیر زیادت گرمی و در روانم شو او پالوده می دان لاؤس تا او سر کرم دیر زیادت مزیدار و دلتا دوایانی پا کار بی او دلتا نا دوایانی یادو دوایانی می آواز تی دزمو سوابه تا کول دادم دا زند اور اسی بس کول تلګه غون تلال پازیل ترګر هغه نن ترګر به کار هغه مې کوس ته زم واپس کول درم اوس درې اوس د سبق ټیم مکمل شه د زم سبق را سبق مې وی سبق ټوټي شو د زم واپس کول ته زم اوس درې زم دې دې ته دې کې مې کار دې هغه لدم دا دې دې کې یو دکان دی امین بک والے دی دلته دی سره هر یو قسم سیز ملاویږي او دا غن دلته مې ګایډ په کار دا بیا ختم دا ستاسو خوشي وړ لایک کې چینل سبسکرایب کې الله حافظ